د انقلاب انځور. دلته اوږد انقلاب تیر شو، دلته ډیر زیات خلک مړه شول، دلته ټول کافران راغلل زموږ په وینو ښه ماړه شول، دلته ټول کافران راغلل زموږ په وینو. د شهیدانو او غازیانو کیسې، 14مه برخه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله خير الورى اما بعد. محترمو ګډونوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی دې وکړي چې روغ جوړ او خوش او خوشحاله بیاست. ژوندی فدایي. مولوي عزیز الله مستقیم د یو فدایي ملګري د فدایي عملیاتو کیسه داسې راته وکړه. زموږ یو ملګری و چې اصلي نوم یې قاري مجاهد او په ذبیح الله مشهور و. د کاپیسا ولایت د مرکز د نوآباد اوسېدونکی و. ده به ډېر دا ویل چې د فدایي عملیات کوم، یو ترتیب راته جوړ کړي. موږ یې هم ډېر ټینګ کړو. د اشغال ابتدایي کلونه وه، تقریبا 2006 میلادي کال و. چنده مو وکړه، یو موټر مو واخیست. ذبیح الله مو موټر زده کاوه. سختی ډېره وه، شان ډېر کم پیدا کېدل. موږ د موادو په تلاش کې وو. موټر مو ورته برابر کړ. بیا مو امریکایان څارل چې په کوم ځای کې کار پرې وسي. یو ملګری حاجي خوازک مو لېږلی و چې امریکایان وڅاره. ملګری راغلی ویې ویل امریکایان د لوګر په التیمور ساحه کې دي او دغه طرف ته را روان دي. پر ذبیح الله باندې مې غږ وکړ، راځه چې ځو. ذبیح الله ځان را برابر کړ. یو ملګری چې په شازک مشهور و، هغه موټر درلودی. هغه ته مې وویل راځه چې چېرته ولاړ سو. موږ مخکې سولو او له شامو ذبیح الله را روان و. ذبیح الله ته مې وویل د تیرۍ له پلي سره کار پرې وکړه. هغه ځان برابر کړ. موږ د تیرۍ د دوکانونو سره پورته ودرېدو او موټر شیشې مو کښته کړې چې اوس به ډز وسي. په دې وخت کې موټر تیل خلاص کړه. موټر مو بیرته راتاو کړ. کښته د تیرۍ دوکانونو ته راغلو. خلک ډله ډله کېدل. یو کس د رحمان لا په نامه و. هغه وویل ټول کارونه دغه د القاعده دوال دي. ما ورته وویل غلی شه، موږ اوس د لوګر څخه راغلو. پوښتنه مې وکړه څه چل دی؟ خلکو وویل د امریکایانو له ټانک سره موټر ټکر سو. خلک د موټر ځای ته روان وه. موږ دلته د پخواني په پمپ کې موټر ته تیل واچوه. معلومات مو وکړل. فدایي ذبیح الله ژوندی اخلاص سوی و. ټانک ژول سوی و. یو ټانک ښکته خور ته لوېدلی و. بیرته راستون سوم. شازک ته مې وویل هله چې ځو، ملګری زخمي دی. ذبیح الله په خور کې ښکته تللی و. ورپسې وګرځېدو. د حاجي بسم الله جان په کور کې ښځو پټ کړی و. جامې یې ورکړې وې. له هغه کور څخه چې وتلی و، مؤمن خیلو ته د شیرخان ملګري کور ته ورغلی و. شیرخان ما ته زنګ وکړ چېرته یې؟ ما ورته وویل په ذبیح الله پسې ګرځم. هغه راته وویل ذبیح الله زموږ کره دی. ورغلم. ذبیح الله مو موټر ته راپورته کړ. له هغه ځای څخه خپل کور ته راغلو. عبدالمنان مولوي صاحب زنګ وکړ چېرته یې؟ ما ورته وویل زموږ کور ته راسه. زه لګیا وم. د ذبیح الله پر زخمونو باندې مې پټۍ لګولې چې په دې وخت کې عبدالمنان مولوي صاحب راغلی او په بیړه راته وویل راډیو راوړه چې خبرونه ونیسو. راډیو یې چلانده کړه. د ازادي راډیو د 1 بجې خبرونه یې ونیول. د خبرونو سرټکي شروع سول. لومړی خبر یې دا و نن 10 بجې د پکتیا ولایت مرکز د تیرۍ له پله سره پر امریکایي ځواکونو باندې ځانمرګی برید سوی. 3 امریکایي ځواکونه پکښې ووژل سوه. 4 ټپیان دي او ځانمرګی په تېښته بریالی سوی دی. ذبیح الله چې دا خبرونه واورېدل، په همهغه زخمي حالت کې یې په زوره وخندل. خو بالاخره د پکتیا ولایت د سید کرم ولسوالۍ له فتح وروسته د 19 کلنۍ په عمر د شهادت لوړ مقام ته ورسېدی. انا لله و انا الیه راجعون. د مور غیږه. مولوي عزیز الله سعید مستقیم د زرموت ولسوالۍ د یوه غمیزې کیسه داسې راته وکړه. زه د زرموت ولسوالۍ نظامي مسؤل وم. په زرموت ولسوالۍ کې اشغالګرو په 40 ساعت عملیاتو کې چې د مجاهدینو له سخت مقاومت سره مخ سول، نو یې پر خلکو ظلم شروع کړ. د شملزیو په ساحه کې د حاجي صوبدار په کور کې بمبار وکړ.
په کور کې ښځو او ماشومانو د سهار چای څښه. ډزې وسوې. یو ماشوم بام ته وختې چې ګوري څه سوي. په دې وخت کې تیارو دا کور خپل هدف وګرځاوه او بمبار یې کړ. د کور ټول غړي یې په شهادت ورسول چې ټول 11 کسان وه. 2 کسان یې مسافر وه، هغوی پاتې وه، نور ټول شهیدان سول. کور ته یې کلیوال راغلل چې له خاورو څخه شهیدان راوباسي. پر هغوی باندې هم بمبار وکړ. کلیوال 6 تنه وه چې هغوی هم شهیدان سول. د سحاکو په ساحه کې یو ملکي هیوادوال سیف الرحمن د اسلم زوی سحا په خپلې مزدورۍ پسې روان و. پر دې کس یې هم ډزې وکړې، هغه یې هم وویشت. زخمی سو. د ننه په کور کې د مور په غېږه کې سر ایښی و. د کور نور ښځو زربچانو ته وویل هغه کس چې تاسو وویشت غریب سړی دی، خپل کار ته روانو، نو اوس اجازه راکړئ چې ډاکټر ته یوسو. هغوی ورته وویل ډاکټر اوس هلته ورځي. هغوی چې ورغلل هم هلته د مور په غېږه کې سر ایښی و او د کور نور غړو ورته کتل چې په شهادت یې ورساوه.